And the cytoplasm in the dendrite is called? Dendroplasm. In the cell membrane is called, in the chindakha is called Ranati grain. अबे बॉस ली के हराम खोर अपनी जुबान में बच्चों को समझाओ पश्तो में उर्दू में अब इसकी शक्ल देखो चरसी की तरह लंबे लंबे बाल और इसकी दाढ़ी कसम सुले में चिता सुटूल जबाशन छे जबाशन जिस सब वार मां छे जे कता सु जबाशन बिहेवियर कर वेदा से करे ता से ने बस बिल्कुल मेरा और वो भी नहीं हुआ रे زما چې کوم بیهیویر دی غوړو سره غوړو سره نه میرایي زه دې کمپلیټلی چینج یم چا که زه کوشش کوم په دا وی شه نشم ګورې دی زه دې چینج یم شاید نور با ما په بول نن په تورې دم دا یو بزنسمن کس پی اغا د دې اگینست پی چې مطلب تاسو پاکستان او انډیا کې خلک دې انګلیش نه وي انګلیش نوم په پوری دا اغا په اوی کې زه دا کې کړي مجید پښتو کې دا سبجیکټ چینج کړي نو زما په لمه پوری دا چې زه پښتو کې دا نشم کې چولې ځکه چې ما د کوېستان سټورنس ناس کې یاد چې فرال اب پښتو نه پويږي اوس کله به اوس سټورنس ناس ته پښتو نه وګا ما پښتو کې وول زه ډیفینټلی پښتو په زما زو اردو کې لیکچر ورکوم یا زمون نصاب داسې چې هغه انګریزي کې دی نو صبر انګریزي به هم خام مخه اوس کا انګریزي نه راځي کړه نه راځي ته ټوټه ټوټه راځي کړه رنګ راځي دا شاید هم په خپل وایي چې زه نه خام کې فیل شوی یم ته ډیفینټلی امریکا ته تللی نو امریکا ته چې ته لاړ شو چې سټ سانټ کې ډیفینټلی زما انګریزي زده یو پنجابي راځي نو سره په ټولو باندې دوه کال دی کی ډیفینټلی هغه پښتو زده کی تو ډیر ګران زوبان ډیر ګران زوبان غریب وداس غریب وداس او دا شیز برند دی دا شیز د سې برند دی شاګردانو برند برند بچر نه کوي چې کله مړ شي کنه پر ساده سره وو که یو کفن دی دا که یو کفن دی دې کفن ایز برند نشته تاسو به چې ته بجوت کې تاسو اوس کې تاسو پلانونه بدلنی او ویلې چې رپلاین دی دې خستان کفن او کوډره بیکار کفن بل به تاسو دا نه اورېدلې چې په دې ځمکه باندې د سه هولي سایل نشته چې ګلې مالدار په هولي سایل کې خفيږي او دا غری پر اکسایډ څخه ګرانه پر یو قبرستان کې بلې کې د یو شی زو پخې بل زمو کریټر الله به موږ کې فرق نه پیدا کړی نو لکه ته څو کې چې ته به موږ کې فرق پیدا کړې ایسر نه دي باقي زه زما تاسو ته درخواست ریکوست کو زه د بارمل په حق کې نیمه زه ما رو د سکیل زاکړي دی ولی بارمل ته راښه ما ولی د خپل سکیل بارمل کې یو ګلای اسکم دا خو زه بیا وی د بارا دغه کې زه په خپل مس خپل ملکی خپل ملکی وزه پیسې ګټم خپل ملکی وزه سیزونه